دي د زابل په ولایت کې د غنمو کښت کرونده 55% تر تیر کال اضافه شوې ده، او د اوس بارانو سره د غنمو حاصلاتو ته موږ تمه هم لرو چې نور به هم زیات شي. همدارنګه غنمو 14000 هکټاره ځمکه کرل شوې ده په زابل کې چې موږ یې ابتدایي سروېګانې کړې دي. د غنمو حاصلات خو ما تاسو ته وویل چې 55% د تیر کال په پرتله اضافه راځي، ځکه چې موږ و خلکو ته اصلاح شوي تخمونه او دغسې کولی کمیابي توره سره سپینه سره دا 14500 کورنیو ته توضیح کړې ده، او هغه هم ټوله کروندګرو کرلي دي او اوس فصلونه دي انشاءالله. الحمدلله اسلامي امارات سره موږ ډېر دي خوشحالي د غنمو کښتونه ستو ته وګوره د شنو فصلو ته اول زه تا ته وایم دا فصلونه چې ګوره دا غزا تر دا زما فصل زما شومه هم راکوي زما د بچانو روزي هم راکوي او زما د پورو غاړي زما د هر څه غاړي راایستلی شي. خو نور له اسلامي امارات څه موږ دا خواهش لرو چې موږ ته دې د موسسې یا د اصلاحي تخمونه یا په امبارو کې دا کومکونه د زراعت په برخه کې خو دا تا ته معلومه ده خبره ده ګوره دا غنم دا سږ دا به نور کلو ما نیمه بجره و نیمه به تاریاکو دا کوکنار دغه شیان مو کړل او اوس مو خاص توجه به غنمو اوربوسو و ځیرو تورو ځیرو ته کړې ده. غنمان مو بس تکور شوم می او غلم می ارسم می نو غنمان مو سار خل ان شاء الله خدای ته امید درو سي ډېر برابر دي او بارانونه اوس پروس وو نو یو دغه انبار او یو دغه سي دوام او دغه ستل ضرورت سي سیاست دولت ته خاصه یا د بلی خاصه سي او همکاري وو سي دغه انبارونه یا دوا دغه شانس یو مرز مرز ونه کوي یا خوې ونه کوي دغه شکل نو بس سوکه سوکه ورته اخته وي بل امر ورته لګیاي په نو ان شاء الله خدای ته امید لرو چې ډېر کښتونه برابر دي تر اوسه پیله له خو نو اوس هم خدای ته امید لرو وریځې ګرځي ان شاء الله خدای ته امید لرو چې بارانونه وسي غنم کښتونه نور دغونه دغه کې پر ورش کې پسې او سې دغسې انبار او دغه شی ورته پیدا سي یا دوا دا بیا بیخي زیاته ګټه ورته کوي. پژواک خبري اژانس د پیښو رښتینې هنداره